زچ بالکل هډو د سره ګونګار نشما نوستا د رحم او کرم پته بسنګ لګي لکه ماشوم چې مور په بو په بلای روي دغه ستان هر مولا لګیا د ما یاروي وای دا مړی د ارمان دی سپکول خو بده نه جڑا که درت نه درت لخندل خو بده نه لاسونه که د نم روړل پکټ زمانو خیر دی بیننګ یاره داسې سره کول خو بده نه کور نه غواړي ظالم ملنګان خو روټی غواړي که دغه وسته نه نو شړل خو بده نه او چې وس کور نه غواړي ظالم ملنګان خو روټی غواړي که دغه وسته نه نو شړل خو بده نه چې وس ورته په ډک کلی کې وای تاسو څوک یې چې وس ورته په ډک کلی کې وای تاسو څوک یې پردی خو د وخت خپلول خو بده نه او ستا مینه که جانانه په سرونو یو ازمیختو ستا مینه که جانانه په سرونو یو ازمیختو نو هسه بده غشتي و تلل خو بده نه او په پانه کافر شم ام منو په قسمت کې په پانه کافر شم ام منو په قسمت کې شراب چې د بیخی نسکل سکل خو بده نه ډیر مننه چې او زما د مرګ اعلانو اخر دومره خو انسان یم زما د مرګ اعلانو اخر دومره خو انسان یم چې وای اواز د نه خطو ګډل خو بده نه او د زړه عالم عالم خو خدای دی خله خو خو ساتل پکار دی د زړه عالم خو خدای دی خله خو خو ساتل پکار دی یو شل ظلم او اجنه وایل خو بده نه یا موري کته پوی وې چې ډیگری اسه کاغذ وي یا موري کته پوی وې چې ډیگری اسه کاغذ وي بنگړي زما تعلیم ته خرڅول خو بده نه یا مور کته پوی وچ ڈگری اسی کاغذ وی بنگلی زما تعلیم ته خرسول خو بدینا خفد استا منظر پدی یو خبرتان خفد استا منظر پدی یو خبرتان چې مینه در کنه وانو قتل خو بدینا ډیر مننه جی ډیر مهربانی جی ډیر مننه جی تاثیر سیوا کلام نه وای بالکل نه وای موږ خطا ست هیڅ سور وای دې موږ خدای ته خمن نه د کومه جہنم کی جنت جوڑ کڑی ستا خندا تسدی جہنم کی جنت جوڑ کڑی ستا خندا تسدی ہر بخپل حسن تو جڑوے تا تسدی زبوت کدا کے دسا نم د محبت گنانگار شیخ جنت حاصل اول زما گناہ تسدی کنور سنوی زما منس کی بنوکتی لٹوی پس چل ما کافر کول دینو مولا تسدی ماویل جنت کی خوب ازل تا منگیش کر غوالم ماویل جنت کی خوب ازل تا منگیش کر غوالم تا ویل کافر دن ما وی اللہ تسدی تیو پنسوس زل فرغون چا زما حق ممن تیو پنزو زل فرغون شا زما حق ممنا طول پاکستان دیتا پسی شنو موسا تسدی تیو پنزو زل فرغون شا زما حق ممنا طول پاکستان دیتا پسی شنو موسا تسدی تاسو پسر یری گئی ما تا اللہ سر را کڑے دا قاضی دار لاس کشلے دل راوڑل ما تسدی اس پا مسکیشی ما با بیا پا گڑو وڑو سر کڑی اس پا مسکیشی ما با بیا پا گڑو وڑو سر کڑی دا چا دماغ خراب اول دی نو لیلا تسدی او ما سر شوی دی اکثر ما سر شوی دی اکثر پا اعتماد کے دوکا زکا خطا توائم لاسو کے جشا تسدی ما سر شوی دی اکثر پا اعتماد کے دوکا زکا خطا توائم لاسو کے جشا تسدی پا نامعلوم افراد با بیا اخبار کی ورکی بیان پا نامعلوم افراد با بیا اخبار کی ورکی بیان کٹ خوزمون دا کوروزینو باچا تسدی او کلمہ وای منظر او ورز پا جانان کلمہ وای منظر او ورز پا جانان پا کانی کانی زرک لار لا الہ دسے ڈیرہ منجنہ جی ڈیرہ مہربانی جی ڈیرہ مہربانی اخری کلام بڑا سر وایما بیا باغا نہ زما وایم بیا بھی ختم ٹھیک ہے جی کوئی آغاز د جوان دستا نصیب شی انجام ما تراک آغاز د جوان دستا نصیب شی انجام ما تراکا مازیگر ستا شو غم لڑلے ما خام ما تراکا بیل تعظیم نہ با عظمت د دیوالو نو سیوی بیل تعظیم نہ با عظمت د دیوالو نو سیوی بل سو کعبہ کا تا سجدے احترام ما تراکا دا اندامونو پا بازار رقیبان مارکا دا اندامونو پا بازار رقیبان مارکا ریبارا یو نازول سلام ما تراکا تا کور تزا ملا بلا دے دا ہر جنگ نخلاسا
تکور ته زمولا بلا دې د هر جنگ نخلاصا دې ته خدای زم پیدا کړې اسلام ما تراکا ډیر زبر د مدینی په شګو زر اغلم د یار تر کورا د مدینی په شګو زر اغلم د یار تر کورا حق خو زما دې تګ زم جام ما تراکا شوګری ما کړې دي خلق خو خوبونه کول شوګری ما کړې دي خلق خو خوبونه کول په دغه نرم پالنګونو آرام ما تراکا ویني حلال دي ضرور خو یو شراب حرام دي ویني حلال دي ضرور خو یو شراب حرام دي ته د حلال اسکه تکړه شه حرام ما تراکا په زناورو کې د مور او خور حیا ساتما په زناورو کې د مور او خور حیا ساتما حق خو زما کې ګدانو بل نه ما تراکا زه په دا ټول پښتانه خدای کو شه جنت ته بوزم زه په دا ټول پښتانه خدای کو چې جنت ته بوزم دا امام ستا شو غتل امام ما تراکا نرشا جنت ته بیا زمانه مخ کلار شمولا نرشا جنت ته بیا زمانه مخ کلار شمولا ټول کتاب واخله د منظر یو کلام ما ترا تیرا مننه جی وای نرشا جنت ته بیا زمانه مخ کلار شمولا ټول کتاب واخله د منظر یو کلام ما ترا کا تیرا مننه جی په اخره کې به سره مهرباني جی مننه کوم غنز احمد تاسو ته اپیش کوم دا به اجازه وړو وستانم کې پټتی د لویي او د عظمت رازونه د کائنات نه در اساسي د قدرت رازونه ته د هغوی چې حصو کې په دنیا کې نیوي ته د اغوش چې برخه په خندا کې نیوي پیر دی تاویز کی لټوي شیخ دی تسبو کی ګوري خان دی غریب کی او غریب دی پسلګو کی ګوري سوک دی په جام کی سوک د چرسو په لګو کی ګوري صوفی دربار کې لیونه دی فلسفو کی ګوري یتیم دی اوخو کی مزدور دی په خلو کی ویني فرعون دی نیل کی او نمرود دی په لمبو کی ویني لیلا دی قیس کی او مجنون دی اننګو کی ویني سوک دی حرم کی ویني سوک دی بتکدو کی ویني چا په کعبه کې هم پیدا نکړی اګران باچا سوکت د کانی سومنات کې هم جلوه ویني چاله په مخ د خپل جانان کې هم ځانونو خای سوکت د تور کافر په تور مشاهده ویني سوکت پیدا کړی د الہاد دور د سرو لمبونه سوکت د ټول عمر په منز نه پسې جده ویني ستا په یو دومره غند راس کې روان چې سړې پر راس کې راز او راس کې راست د حیران چې سړې دا چې د لوګي مری ولار دي دا غو هم ته تاریخ تاثیر سیبه دا چې د لوګي مری ولار دي د هغه هم ته دا چې سخوري او ست لته ور کوي هم ستا دي دا چې بربند دي زار شم دا د هم پخپل کړي بیا چې اوسو کسان ځان ته غړوي هم ستا دي دا چې یتیم دي کړو نو دا د هم مرزي د خپل دا چې ظالم دي را پیدا کړو هم د خپل کار دي یو خو جونګړه ور کوي بل خو باران وروي ساجي به بچای هر کار دي اٹل کار دي د فرښتې نه شیطان جوړ کړی د آدم د لاسا او بیا جنت نه خپل دم په بې ارزۍ وباسي دلته ما غنم مونږ ته خپل نعمت راکوي هلته آدم د دې غنمو په غلطۍ وباسي ما چې بې وسه کړی هغه را باندې خان جوړ کړی د پاک ماشوم نه ته کافر او مسلمان جوړ کړی آدم غلط کړی فرښته ورته شیطان جوړ کړی هیڅ نه پوهېږم د بت نه راته ځان جوړ کړی چې غواړي یو سات کې تور سړی جماعت لبوزی او چې څوک نه غواړي د مونځه تیار پاتې کړي څوک د تور کفر نه اوچت کړي په ممبر کې دي څوک د حرم د سینې منځ کې ګناهګار پاتې کړي او تقدیر دی هم لیکلې مرګ او ژوند دی هم لیکلې او نه پوهېږم بیا په قتل ګناهګار هم زیم او اې د تقدیر کاتب دی کې د لاس مطلب دی چې کائنات کې اشرف هم زیم او خوار هم زیم چې د لیلا په شونډو راشي نورانی غوندې شي چې د مجنون گریوان کې اوښکاري ایمان تازه شي چې د پجام کې ساقي رنگ د قدرتونو روړي ګناه حسینه شي د مست سرور جهان تازه شي په ما چې کله هم دا ستا د لټون زور شوی دی جام روچت کوم خمار کې د را مخې ته کوم چې ستا د دار ته مې زړه وشي د زړه قراره په یو لړلي ګناهګار کې د را مخې ته کړم د مصور د قلم فن کې د تصویر وګورم د یو مطرب د رباب تار کې د را مخې ته کوم لاړ شم خپلې غرسنۍ لیلا ته ډېر وګورم چې پړکې وچوې ننګي تا پکې وپېژنم د بنګړو شړنګ د شونډو رنګ کې د را واړوم هغه چې زلفې وسنډي تا پکې وپېژنم د ایوب صبر او جلال می د موسی هم تی اور د نمرود کی ابراهیم خلیل الله هم تی بیت الخلا دا او کزای د بیت الله د بادشاہ قربان شم دا هم تی دا هم تی دا هم تی ته چ یو سو کس خوشحال نه کی ماړی نکړی د یو غریب د زړه د غم پته بسنګ لگی ته چ دا یو د دغه یو په هنر نه تیر باسی نو دا شیطان او دا دم پته بسنګ لگی ز چ بالکل هډو د سره ګونګار نشما نو ستا د رحم او کرم پته بسنګ لگی لکه ماشوم چ مور په بو په بلای روي دغه ستانه هر مولا لگی دما ما یاره
لکه ماشوم چې مور په بو او په بلا یاروي دغه ستانه هر مولا لګیا دې ما یاروي وای قهار دې غضبناک ته او جبار هم دې زور توایم که جبار دې نو غفار هم دې ما سره مینه د اویا میندونه زیاته کوي یوازې ستانه دې زما پروردگار هم دې اے د دنیا واکدارا اے د کائنات مالکا چې مهرس تمست هرو لا پسړ کې راضی ترغه نه درزم ستا کور ته داسه نشم درتلې چې دا جنت لالچ می ذهن ته مانځ کې راضی چې اور را واخلم او په هر جنت پورې کړم او مخامخ پکې د هرو قتل عام کړم چې او به اوسم په دوزخ درته واړو ما یو نوې ژوند را واخلم نوې اهتمام کړم یو چینه هم په جنت کې داسې پرې ندم او د کوثر چینه کې ویني د غلمان تلګم او د دوزخ په دغه مستو غرغندو قادر باران را جوړ کوم شی بي پی د ایمان تلګم بیا به درزم دغه جنت رانه چاوړې نه دی خوش سجده مې ستا د ویرې شي به ستا د پاره نه نه دوزخ د ویرې مونځ وي نه جنت د پاره چې مې په زړه کې مونځ را جوړ شي د الله د پاره یو پوه یم خو چې د دوزخ په اور مې کله سوځې دواړه مین یو یو د دواړو مدني جانان دی ته په هغه مین هغه به ما جنت ته بوځي د دواړو خوښتې یو د دواړو نورانی جانان دی ما نه چې دلته بنګړي غوړي زمالی ونی زور ته غلا کوم خو ټول بازار خپو ته وړم تا نه چې ستا جانان زما په نوم جنت غواړي نو ته به څه وایې چې ستا امت لمبو ته وړم هغه چې ما روان کی ته به مې راکاږې څنګه تا خپه کړې لا تر اوسه خپل جانان کله دی یم ګناهګار یم ریاکار که خطاکار یم زه زما په سر مایوسه کړې تا سلطان کله دی ما نه به کیږي زه بنده یم ته بخون کې ربې زه بت پرست ما به خوا د خپل سنم ته بوزي نور چې د هر چا سره هر څه کوي ستا مرضی ده ته پیغمبر امت په څنګه جهنم ته بوزي ډېره مننه چې ډېره مهرباني بریال صاحب ویلکم ډېره مننه ډېره مهرباني ډېره اخري کې یو خبره کوم په خپل کردار په خپل عمل په دې سوچو کوي په ما پسې کوتکونه مه راخلی مهرباني وکړئ دا څو ورځې مخکې چې تاسو ما سره څه وکړل دا کومې خبرې کوئ دا کوم مسیجونه ماته کوئ دا کومې دمکیانې راکوئ نه د چا د دمکیانو نه یارېږم نه د چا د خبرو نه یارېږم یوه خبره راته په جار کوم چې یو سړی پوره مسلمان نه دی د یو سړی ایمان هم کامل نه دی زه وینم اول زه د خپل ځان نه تپوس کوم چې زه بېګاو د شی ما په ګاونډ کې تپوس کړی دی چې زما په ګاونډ کې څوک وګېدی چا کره څه حالت څوک په کوم حالت کې پروت دی چا کره اوړه شته که نه چا کره روټۍ شته که نه د چا د دارو او د ګولیو څه بندوبست شته که نه د دې نه څوک خبر دی مړه خو بس راځي په منظر پسې کوتک راغلي ټینګ شي ځانونه ټینګ کوي زما خبر ہوتا نه مو پرېږدم قسم مې په خدای وي چې در کې سوي کنه په ما کې وي کنه په ما کې اول ځان یادوم اول ما ځان نه شروع کله چې ما بیګا ته پوس کړی دی چا نه مدرسې خو د دنیا په قدم قدم مدرسې دي په قدم قدم جماعتونه دي او ډکتی ډکتی که زمونږ خویندې دي که زمونږ وروڼه دي که زمونږ مشران دي که کشران په جماعتونو کې ځای نشته خو ایمان په چا کې هم نشته کردار په چا کې هم نشته صلح ځان سره وکئ دنه دې خپل ګریوان کې وګورئ قسم مې دې په خدای وي چې تاسو به په هغه ورځ باندې خپل مقام ته رسئ خپل منزل ته به رسئ او خدای سره به داسې روبرو کینئ روبرو به سر ناستئ خو چې کله تاسو دا خدای ډېر لرې نه دی ګورئ دا په جومات کې نه دی دا په خانه کعبه کې نه دی دا په حرم کې نه دی دا په خیراتونو کې نه دی دا په دا خدای دلته دی صرف او صرف دا سر راکوس کې دا گریوان کولاو کې دی کې وګورئ که تاسو خدای ته ونه رسېدئ زه به مسلمان نیم زه به مسلمان نیم خو صرف د خپل ځان اصلاح وکئ د خپل ځان ټول نیمګړی یو اول زه یم راپسې تاسو یې ټول نیمګړی یو زه به چا پسې څه کوتک راوالم او زه به چا د سره وایم چې ته کافر او مسلمان یې اول زه ټیک نیم بیا راپسې دا خلک ټیک نه دي مهرباني وکئ نه چا د دمکیانو نه یارېږم نه چا د خبرو نه یارېږم ما سره الله دی ما سره الله دی ما سره الله دی زه په الله مین یم قسم مې په خدای وي که د یو سړي دمکی نه یارېږم که په خپل ځان سوچ وکئ د خپل یو سړی ما درته دینه مخکې وو چې خپل کردار ټیک کئ خپل اصلاح وکئ هېڅ هم نشته بیا ما پسې راشئ که تاسو برابر یی او تاسو خپل اصلاح کړی وی او په ما کې کمی وی په دې خپل کې درته ونر غړې دم ته پښتون بچي ونه ډېر مننه ډېر مهرباني جینو ګرانو مینوالو دا امام منظر صاحب تاسو ته ډېر د خوان کلامونه هم روان دي کړل او ډېر د درد او د سړي کې خبرې هم تاسو ته روان دي کړل او بیا په 13 باندې د خپل ځان اصلاح د لپاره هم خوږې خبرې وکړل تاسو د اصلاح د لپاره هم نو تاسو په خپل د ای خبره چې تاسو په خپل سوچو کې چې ما کې څه کمی دی تاسو کې څه کمی دی زموږ چاپېر چل زموږ چې کوم حیل مالت دی مونږ کې څه کمی دی نو په هر انسان کې کمی شته خو د دې کمو سره سره چې کم دی نو دا انسان دی بلکې که دا کمی په انسان کې نه وي نو دا بیا انسان نه دی دا یا پرشته ده او که بس روانی کې نو شیطان دی
کنه نو سره دی کوم بم گجندم تیر د یو بل خبر بم زغمو سپور استغه بم زغمو هم د دې سره بخپل وخت تیر نه دی وسره مال اش په حال دره کی اجازه پدوی لمس پرم د الله پامان.